خدا مرګري د مخکینی مرګري نه خطرناک دی مخکینی مرګري نه خطرناک دی ځکه چې دا د عالم په جامه کې د کفر مرګرتیا کوي د عالم په جامه کې د کفر مرګرتیا کوي دا د هغه وخت وفاقي وزیر دی د مذهبي چارو سنامه و کوثر نیازی هغه سوای هغه وای مفتی صاحب چې دا د مرزا غلام قادیانی دا ملعون پلیت دی او د پلیت نامه چې دا هغه آئین کې ملکی آئین یو مقدس دستور دی دا به پې ناپاک شي گزار دے کنا خو پتہ وطا نشتا چی پا مقابل کے سوک ناستے اللہ اکبر پتہ وطا نشتا چی پا مقابل کے دا علوم نبوی وارث ناستے محدث ناستے فقیح ناستے مجاہد ناستے فرمائی وتا حضرت مفتی صاحب د پلیت نامې سره آئین نه ناپاک کیږي ځکه چې په دنیا کې ټولو نه مقدس ترین کتاب چې دی هغه د الله کلام قرآن مجید دی او په قرآن مجید کې د شیطان او د فرعون نامه موجوده ده نو د بس تشریف کیے گئے دی دمازیگر وقت نیز دے دیں کہنی نو حضرت مولانا مفتی محمود رحمہ اللہ اخپل دے جواب سره دا خبر ثابت کړه چې مونږ نه خپل سبق هیرو نو بیا ناچارا چې کله ایس پاتې نشو دا عبارت ولیکلی شا چې مرزا غلام قادیانی او داغه منون کی چې دی دا د دایره اسلام نه خارج دی او غیر مسلم اقلیت دی بوټو دستخط اوکا سمطلب چې دا عبارت دی اولی کلی شي او دین پس سو کړل دین پس راوی وای چې بوټو د خپل کرسی نه پاسې ده او دا فایل چې دی دا سی په میز باندې راو بغولو باندې بیږي څه مطلب ہاں جی نہ مانا ہے صدا ہاں جی تاسو نقبل سبق ایر دے راوائی چولو وی غرزولو راوی بغولو دا مانا صحیح دا نو دا فائل دیر غصے سر راو بغولو راوی غرزولو پا میز باندے او دا تکیو کا مفتی صاحب آپ جیتے میں ہارا
बस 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 दा खो तासो द बूटो पर खबर बांधे दुमरा नाराजनी उकड़ा राशा गोरा च हजरत मुफ्ती महमूद रहमहुल्लाह दद पर जवाब के सवाई दद पर जवाब के सफरमाई दादा अकाबिर उलमाए देवबंद दर्स व तखाई चे इल्म सर चे दे आगा आजिजी खाई इल्म सर चे दे आगा आजिजी खाई और दकार निस्बत चे दे आगा अल्लाह तके दकार निस्बत चे दे आगा अल्लाह तके हजरत मुफ्ती से वो तो फरमाइल भुट्टो साहब ना मैं जीता ना आप हारे, इस्लाम जीता और कुफर हारा।